أبو بماذا مش تبسي نستا دادو سرق أبو شامين دادو كبسي نستا سرق ان شاء الله بچی استا والی سر لبک خیر من پوره پوره علاج کو استا والی سر ان شاء الله بچی من پوره پوره مدد کو دا مسافر او دا کسان ان شاء الله استا والی سر وا علاج هم کستا والی لب پوره پوره مرستم کوي. السلام علیکم ملګرو جان خانه محمد لرم چې روزو ټیک ټاک پي ملګرو تاسو دا ماشوم ما سره کو دا کلیپ ویډیو دا چې کوم د خپل دغه د والی سر بو خپل دغه ابو چې ورته دغه دغه ستاینه کړی ده چې زما دی والی صاحب سره امدادو کې زما چې کوم دی والی صاحب زما ابو چې کوم دی روغ جوړ شو موږ له شلو پیو ګټو نو ملګرو ویډیو سره شریک کوم ویډیو سره تر اخره پورې ګر هډیر زیاته چې کوم دی شیر کوي سمونه شیر کېدې شي بیا نن دا شن زما ویډیو په یو دغه بیمار کله ده چې کوم دغه بیمار دی او ډیر زیات چې کوم دی ته تکلیف ته دی وخت چې کوم دی د مرګ په کشمکش کې دی نو سمره نه کېږي زموږ دا مرګری دی او چا چې کوم دی صدا وس کېږي چې هغه وس مطابق د سره چې کوم دی امدادو شي یا چې کوم دی چا ویډیو مخله ورلاله نو ویډیو چې کوم دی لازمي شیر کې دا دوی چې کوم د ویډیو سره کلیپ دا در سره شریک کوم ځکه چې دوی کوروال چې کوم دی غوې دغه مدد غوښته د موږ نه چې موږ د بیزم خاون چې کوم دی دته ډیر زیات چې کوم دی د مدد ضرورت دی راځي دی ویډیو سره تاسو چې دا ویډیو ګورو د نه پس چې کوم دی نو سو خبرې کو ځکه چې د خورجان د خپل خاون د غستاینه کړی دا او دغه بیماری اکل چې کوم دی سو خبرې کړی دی راځي دا ویډیو ګورو د ویډیو سره تاسو دا غن پس په سو خبرې کو چرته مزه جی. السلام علیکم جلد خان ورور شویو برابرو جی دادا ویو تو گورا دستنو تو گورا جی مش خاون بیمار ده کنه اډیر سخت بیمار ده په دا ویو پستونو باندې ستړي الاک سلو واړو مشومان مدي اول ود ته تریخی مسله بیا ډاکټرانو ویلا چې دا تریخه به درباسو دا تریخه به درې کو فریشن باور کو موږ هغه وس ونه چې دنه موږ دا تریخه باسلی و اوس د ویو په ستونو باندې مو گزاره کوله اوس آ گزاره ختم سله د خراب اسلی ګردې اوس ګردې چې د خراب اسلی 24 غنټې میتازو نه لای ورته لګیدلې په کټ باندې ته پروتې چغې وایي واړه مشومان مدي واړه مشومان کریژر ته کوي ادا جلا کریژې کوي موږ هیڅ وس نسته چې موږ په دې علاج وکړو وړه وړه ځان بچمه ده سخت مجبوره یو خلکو ایدان په خوشحی چې تیر کړو او موږ په زړه تیر کړو دې نه بعد داس یو چې شجا میړه خودکشۍ ته تیار و واړه ماشومان مدي هغه جلا چغې وایي پلار جلا په سغ بیمارۍ چېرته پروت ده اوس دوره وس موږ نسته چې دته موږ لا دا ستنې رارو لا دا ګولۍ ورته رارو دوره یې مجبوره کړو چې دې نه بعد له خپله لاسه خودکشي کوو چوره چې دا موږ ویډیو چو ګوري موږ سره دې الله رضا دې فاره امداد وسي چوره ما خویندې او ورونه دي ټول دې موږ سره الله رضا دې پاره امداد وکي موږ ډېر مجبوره یو له خوشۍ دا ویډیوګانې څوک نه جوړوي خاص له مجبورۍ جوړو چې موږ سره دې الله رضا دې پاره امداد وسي موږ ډېر سخت مجبوره یو ډېر سخت پلار بیمار د واړه ماشومان ورته زاړي ادای جلا چغیر ته وایي که موږ سره الله رضا دې پاره چوک امداد وکي خود واګانې به ورته وکړو ډېر سخت ورته فریشانه یو هیچ نه په پوهیږو ډېر سخت بیماره ده عجم دوستان تاسو دغه ویډیو کتله دغه ځوان چې کوم دی دې وخت کې بیمار دی او د ټوله نه خپتن درته خیم او دا کم ځای تعلق ساتي او د کم ځای دی خو د دغه کورواله چې کوم دی خورجان ډېر زیات پستاینه چې کوم دغه د بیمار چې کوم دی دغه کړی دی ستاینه کړی چې هرده سره پوره پوره مدد شو دومره وخت بیمار دی ځکه چې نن سبا موږ ګورو ډېر زیات یاره خلک بیماران دي ډېر زیات چې کوم دی مزوران دي نو موږ له پکار چې یاره موږ دوی سره دغه له شلو پی دغه منډه تړډه به خو نه الله به چې کوم دی موږ ډېر زیات اغشن سبب تاسو ته پاتې زما په پیج دا شند بیمارانو دا شند کم مزدورانو دا وی اواز او چتو مخدا سور زده شو دغه
یوټوب پکې مخ لراله ځکه چې دا غړي زاته ور شو نو یاره سمره مسافرونه دي سمره چې کم د پوتن کې دي نو پوره پوره د کسر امداد کوي یاد سې کسي چې یار زبوله ټول علاج وکم نو راځي د دوی د نه پتر ته خمه چې دوی کم سره تعلق ساتي او د کم زیری دوستانو دا کس چې کم دي نو د رحمت الله نوم دي دو رحمت الله نوم دي او د زله لکی مروت سره دا تعلق ساتي د زله لکی مروت سره تعلق ساتي او سمره چې زما د ویډیو کوډ کم کسان زیات کړ کم دا لکی مروت ول خلک تي او بیا چې کم دي ټول پښتانه نو د دوی د شمارې لمبر هم درته ما دوی سره چې کم دي پوره پوره امداد وکړه چې دغه ماشومان په وړه خلا په دي دغه ډیر زیات استاینه کړ چې زمونږ بابا مروخ شي زمونږ بابا سره مدد وشو مونږ ګوري زمونږ ماشومان چې غلا شانتي مونږ وینو سمره خپکی ګو دا شاند دوی ماشومان هم دي نو پوره پوره دوی سره چې کم دي مدد وکړه دوی ماشومان چې کم دي په سکرین ګرځي او دوی سره چې کم دي دغه مدد وکړه دوی شمارې درته ما دوی چې کم دي 0 3 سالور شپګ شپګ یو دوا او درې دوا نخه دغه دوی د موبایل نمبر دی د واتس اپ نو که سمره مسافرونه دي او د تکی دي دوی چې موږ ورته چې تقریبا دغه لس لس شل شل په خپل ډیر کې راټولو خپل روم کې نو هغه نم کم اس کم چې څوک شل شل ډیر شم راټولې نو د غسل یو نیم 200 ټو جوړیږي نو ما سره د واتس اپ نمبر لغره به تاسو ته زما د واتس اپ چلیږي نو دغه پیسې راټولې کې د 200 یو یو روپۍ به ان شاء الله د تلیګو یا چې کم کسان په وطن کې دي نو غویم دغه رابطه ورسره کول شي دغه نمبر دی نو په دې ورسره چې کم سمره نکیګر دا ویډیو سره شریک او دا مدد دوی سره کړی چې ځکه چې دا بیمار دی وخت ډیر زیات په دغه کې پروت تکش ماګش کړي چې زمنګ دا یو لشل په دلاسا د دې بیمار د رحمت الله ورو چې کم د علاج کیږي نو ډیر به تر خبره دا مرګرو سمره د نکیګر ډیر زیات نو دی غریب څه چې کم مدد وکړي ځکه چې دا خورجان او دا بچو په وړخ ډیر زیات زخ پر چې دا ویډیو ماته دوی راولې ګرځي ځکه خبر شو مزه کوي ډیر زیات دا شنتي مسکینان غریبانه شته بر زنګ په وطن کې ته پاته چې ډیر زیات د سی بور حالات چالو ده چې د ځان ته ضرورتي او د چيوبو د غم شو کولین علاج خو را به تر خبره ده چې اخ روسته ده چې دغه بیا حساب کتابي نو ملګرو سم نه کیږي دغه اشمار مې درته ولا پر سکرین دغه لمبر هم ګرځي دغه رحمت الله ور سره پوره پوره مدد وکي سم نه کیږي ویډیو سره تر اخره پورې کوم دي شیر کوم نه شیر کېده شي چې دا شن زمون یو ور سره بیا دا شن بیمار پاک لید چې کوم دي پوره پوره مدد وشي اجازه تر راکې والسلام.